هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. سورة فجر مكي سورة مصحف کے یو کم نوی نوستی او نزول کے لسم نمبر پس سورة لیل نازل شیر دعوت دی صورت تزہید من الدنیا دنیا نا بے رغبتی زکر دے باپ کے مدامت سر روان ربط دی صورت مخی سر مخی صورت کے تخویف و بشارت ہو ندی صورت کے بیان در تضرع الاللہ فعوقات مقدسہ ہو بہترین اوقات کے اللہ کا تضرع کا جدیو کا ترغیب لپاره چې د دې تضرع سره به د تخویف نه په امن شي او بشارت به حاصل. بله وجه مخکې صورت کې تخویف یو اخروي و، نو دې صورت کې تخویف دنیاوي باندې واقعات د سابقینو بیانوي. بله وجه مخکې صورت کې تخویف او بشارت و، نو دلته وایي چې د ګټې او پاک دردلاړې او تا ګټه ونه کړه بهترین اوقات در نه لاړه تا پکیز ګټه ونه کړه نو د عذاب مستحق شو د بشارت نه. بله وجه مخکې صورت کې دوباره ژوند ذکر شو، دوباره ژوند به راځي، دوباره ژوند به قیامت به. نو دلته پنځه حالات مختلفه بیانوي په دلایل د قدرت د الله چې دوباره ژوند الله ته سګران نه دی، حالات مختلفه چې دلایل په قدرت د الله. بله وجه مخکې صورت کې ذکر د آخرت و، نو دې صورت کې تزهیج من الدنیا دی. یا بله وجه مخکې صورت کې صفات د داعی چې ځان کې دا صفات پیدا کړه، نو دې صورت کې وایي کله چې در کې دا صفات پیدا شو نو کار بکې، نو دا کار طریقه او اوقات د کار ښیي په دې صورت کې. بله وجه مخکې صورت کې اثبات د توحید په شواهد او دلایل اربعو باندې، څلور شواهد او دلایل په اثبات د توحید. نو دې صورت کې ترغیب د عبادت ته په اوقات اربعو، دلته اوقات اربعو دی. بله وجه مکی صورت کې بیان د عذاب او جهنمو، نو دې صورت کې د جهنم او د عذاب سبب مرض او علاج د مرض دی. خصوصیات امتیازات د صورت، صورت ممتاز دی په ذکر د اوقاتو د تضرع کې، کوم اوقات الله ته د عاجزۍ، دویم ذکر د مرض او سبب مرض او علاج مرض په دې صورت کې دی. انسان ته مرض څه لګېدلی دا سبب یې څه دی او بیا د دې علاج څه دی. بله وجه صورت ممتاز دی په ذکر د نفس مطمئنه او د هغې جزا او بدله. بله وجه صورت ممتاز دی په بیان د حالت د انسان چې د انسان حالت څه دی، راحت خوشحالۍ کې خوشحاله دی، امتحان او تکلیف کې بیا نا امیده او نافرمانه دی. بله وجه صورت ممتاز دی په بیان د دې خبرې چې وتأکلون التراث
دا خلق دا مرو مانو خوری دا صورت ممتاز دے پا بیان دے خبری چی ورطو سک مونا ورطو سک مونا و وتحبون المال حبا جما دمال سرم انتهائی زیاد مین و محبت دے حاصل دے صورت صورت کے اول تذکرہ کے دا اوقات خمسو یا دارباو سلو یا پینزا اوقات دا پار دا ترغیب دے عبادت چھ بیدار شا سستی مکوا بہترین اوقات دنلار تا پکیت گٹاونا کرا او دے تفریق دنیاوی فذکر دا اوقات سلاسو مکذباو دائی دا غاتلینو چی قیمتی اوقات پاون راغلی و غفلت اکڑو دائی مثال دا دنیا آزاد بیا تذیب من دنیا و دا انسان حالت مرض انسان تسلگی دلے دے اللذین تغو فی البلاد فاکتر اوکی حل فساد تغیان و فساد نا مرض سبب مرض سرے فاما الانسان اذا مرتلا ربو فاکرمو هو نعمو فیقول ربی اکرمو فاما اذا مرتلا فقدر علی رسکو فیقول ربی اہان مرض سبب دا مرض دا دنیا مینا محبت علاج سرے علاج بطئی دا آیت نمبر 21 نا کلا اذا دکت الارض دکان دکا و جا ربک و الملک صفان صف آخرت یاد و دمر گیا دا علاج دے دا دنیا نا دمینی لکٹ کے دو او سرا تخفیف دنیاوی او اخیر کے بشارت مومنانو تا سورت ختم اول اقار بیانے مقدسہ او اگر بطور گواہی پیش گئی والفجر گوار وقت سبا فجر سبا وقت گوار والعیال ناشر او اوشپی لسپی گواری والشفر جب گوار والوز او تاق گوار واللیل اوشپی زائر کلچی روانشی اولادشی اخیرشی دا گواری پس گواری دا انسان پا غفلت دا انسان پا غفلت بانی گواری چی دا قیمتی اوقاتو دا دا نلال او تا پا کس گٹو دا انسان پا غفلت یا پا دی گواری چی دا غفل خلق رب اللہ عذاب ورکی دا پس گواری پا لتعذبن دا سب عذاب در پیچی یا دا پا قیامت راتو گواری دوبارہ پورتا کے دو بانے گواری یا جواب قسم دا روز کو بینزم آیا حل پیزار پا قسم اللی زی حجر حل پا مانا دا قتل دے جواب دا شین گواری پسر چے حل پیزار کا یقینن پا دے بیان کے چدا مخیوش گواری قسمن ابرت تہلی زی حجر اقل مندولا دا وقات گواری او پا دے کے اقل مندولا پارا لوے ابرت دینا عبرتوائی آپ ایکی گی دینا گٹ دیم کی دا گٹ پوا باقل فجر لیالی عشر شف و وطر اولیل ادایت نسم رای فجر نمرا سو کوئی وی دینا دیوم عرفی او سبا مراد دیسا اوڑی مقدس سبا لے سہر دے چه حجیان با عورتانی پناہم دل حجیبانی عرفات میدان تزی والتا حجتن دواغانی قبلی بہترین سبا دا عرفی سودہ او سو کوئی عام مراد بس ہر سبا قیمتی دے ہر سبا ہر سبا قیمتی دے زکا ہر انسان چه سبا کئی نو حجیج کے راجی نبی علیہ السلام علیہ السلام فرمائی ہر انسان چھ سبا کئی نو دے عذاب سبا سبا کتر سبا گناہ و خانیلی عذاب دا گناہ او دا جہنم نا بچی کو
كل الناس يغدو فبار نفسه فموبقها او موتقها هر انسان جه سبا دي نده روزانا دقل زان قودا دي هر وقت دا انسان دقل زان قودا دي دقل زان خرقل نيا قودان فجهنم خرق وبنون عملنا او يا د جنت عملو کی نظام آزاد کی نو غلامین و د جہنم دخلو نو هر سبا انسان سودا کی لگیا ہے یا د تاوان د زیان سودا او یا د گٹ سودا فموج کوہا او موج کوہا یا زان حلاج کی نو جہنم والا عملو کی پور بر او یا زان آزاد کی دنیکے والا نو دا جہنم نظام بچ نو سبا کرن ذکع آمد جہا ہر سار دا دا نفس سودا کی جلے گیا والفجر نو انسان دے گوری چی ما قطنشی نظام سر دے سوچ گئی چنن ما دا آزاد دے تزام دے حالات نن ما سمرنا فرمانی دا اللہ کا خلاف رو اور سمر تا دے دارینیو کا اور سمر لے جنت تزامی دے گئی یعنی سمر جہنم تزامی دے گئی نو والفجر اللہ وی انسان استا پر غفلت دا سبا دا روز دا روز دا سبا دا گوائی والفج قیمتی وقتو نتاو رکی گٹا و نکڑا سہر بہتر وقتو برکتی وقتو ناغی پا خوب تیر دا اللہ عبادت نم پانے سے دارن دا گٹ وقتو دا برکت وقتو ناغی پا عبس بانے تیر والفجر دوائے ساتھ وقلت او وقت سوا ولیان عشر او عشبے لسپے لس اسوان مراد یا دزل حجی اللہ سرد مراد ام دا خیر و برکت دے بارک پر چڑیر میں عجر و سوا او یا دا امزان اللہ سرد مراد آخری لس رد آخری عشرہ دا امزان بکیل ویت القدر امنا اغت مراد مطلب دا کہ دا فجر نا دا عرفات فجر شی نو عرفات تلاشا کہ وقت دیو نو بہترین وقت دے اغا سبا کی مجید نزان اگر ہو او کو غریب یا تنشو رکھے دے نو پکار کے رمضان راتو ایک دالت رو دے ریکی مجید نو دیکھے وہ گتا ہوگا کرنا والشفع والوتر او جب اوتا اگوانی جب توتا نت مرا کوئی جب توتا نمرا جب تا کو پی جانے کا ہاں کم چی جوڑے جوڑے دی جب تیو چی کم جوڑا نا نا تا کو نیا چی مرا جب نمرا دغا تختر وز لکھا مرا کن جب تے کتا تے جب او وطر تاپ کے ورطوی کی دا دا عرفی روز دا نا امر نو دا عرفی روز او دا غط اختر روز دا دا دیر کیمتی اوقات پا دیکھ گٹا پتاو نو خلق ورکی پا پزولیاتو دا اللہ پا بغاوتون انا فرمانو چی اختر چی اختر چی خلق سکے بغاوتون انا لیا دا شکی تو لشکا چی پا دا عشقہ کا دا رمضان شکی پا دا غط اختر شکی نو اللہ نے متون تقسیم انعامات کی مزدوری ورکے حدیث کی راجی دا مزدوری شکر اب کاری کرے رہے محنت کرے رہے طول رمضان نو آغاز اون خلق پا عشقہ طول بازار کی تھی پا بازاروں کی پا مستوں کی پا بیمانوں بی دینوں کی پا دیکھی تھی دا اگر روز سہار ناغم دا غدا یا دا اکر روز دا ناغم پا زولیاتو کی تھی کی مشو نشو تماشو کی تھی دا آخر روز قیمتی وا نا غندغا سے جائے نو یا دا جب تو تاپ ندا مرا او یا مراتی دا تینزو وقت نونس دے نو وشق رے والوطر دوائے آغا جب ترتا سن دا مانزر او تا ترتا سن دا مانزر تینزو وقت مانزر کی سر کا سن جب تی کنا سلو رکا دو رکا او سر کا سن تا
تاسری ما خام دره رکاتا و ما خوطن دره رکاتا ویتا اللہ وی دگت اوقاب تغتی انزا وقتونو چی بده که گره که دا نتا پا که گتا و نکرا نتا دا اللہ دا عبادت دا مانگانا غفلت کیا تا من تی پتب باتی دے پرزن پا دکان کاروبار ملازمت خضا بچی دارن ملما دارن گفشر مغیره بزوریات دے پاتے قیمتی اوقاتی فروت کی پینزا وقت قیمتی نا قیمتی اوقاتی ضائع کرن قیمتی خوزت دی اول قیمت دارے کرن چی قیمتی نوے نو اللہ ودا پینزا وقت دے عبادت دفا مقررون لکو قیمتی دی زکی دا وقت مقرر کرن نورنا دے پینزا وقت دے عبادت دفا واللہی ازایتا شپگوا ازایتا گلچ روانشی یعنی آخرش آخرشی سوانا دشتی آخری وقت چاہتے تا سویل کی گی دا تعجد ہوتے میری کی دانیو قیمتی وقت ہو ہر اشپاو نو پتا اکی بدے چلے اللہ رضی کرے او پتا اکی بدے گٹا کرے با نو دا قیمتی وقت دانا لار او تا اس گٹا ہونا کرا قیمتی وقت ہو دا دین بغت قیمتی کمی چی اللہ پاک دا اخبر شان مناسب اول اسمان در ایدی او دا آواز لگئی اللہ اخبر آواز لگئی صدا گئی آواز گئی حل من مستردقین فا عرض قلع سوک رضا غصون کشتا چی ولا رضا قرکم قلعو بات چوگوی کنن علاقا سوچتا چا ضرورت چی ضرورتی پورا کن او بیاد دنیا و دا عالم و کائنات و بات چا سوچتا آواز لگئی فا اخبر آرش پا آواز سوچتا چی رضا قرکم حل من مستردقین فا اغفر اللہ سوک مغفرت غصون کشتا چی مغفرت والا حکم سو حاجت غصون کشتا چی حاجت والا پورا کم نقبل اللہ چگو آواز پی واللہی رضایت اگر شپک آوازا چی کلا آخرشی یسا آخرشی روانشی نی ندا سلو اوقات یا پینز اوقات سلو دا کلا شپ و وطر یو جن وط پینز وقت مو نسلو تی جوڑی او کجو دا کے نپینزتی جوڑی دا گوار دا پسر دا دا انسان پا غفلت گوار قیمتی اوقات ہو تا پا تکاتا ونکا لار دا ترغیب ہو پا دے اوقات مقدس ہو کہ اللہ عاجزی تظاہو او عبادت حل کی ذارکا حل دلتا پا مانا دا خارت ہے یقیناً تی ذارکا پا دے کے دا کم گواہی کی بیان چھو یا دا اوقات مقدس ہو قسمون عبرت لیزی حجر دا پار دا عقل مندو دا عقل مند دا پار پا دے اوقات مقدسو کی لوی عبرت پا دے بیان کی لوی عبرت چی دا دینا عبرت ہوئے دیکھے گٹو کی دیکھے فائدو کی تاوان میں زی حجر حجر عقل تا ہوئے عقل تا دا عقل دا پار قرآن کی دریم مذکر دے عقل ہوئے حجر ہوئے او نوحام ورطویلی کی اولو نوحا ورطویلی کی اقل تا اقل ذکوی چه دا تا اقل کئی سوڑی تا سیدہ رکی او حجر معنی دا بندول دا انسان دا نقصانی کارون نبندی او نوحا ورطویلی چه دا اللہ دا منحیاتونا دے منی کئیو تتقی چه دا گناہ دا منحیات مرحل حجر اقل لذی حجر اقل مندولا یقینا پدے کے قسم عبرت لذی حجر دفعلا اقل مندو علم ترکے دفعلا ربو کا دیوار دو دغاقلین مثال بیانے اگر غاقل کنا دنیا کے غاقلو دا بہترین اوقات پر آگری او پدے کے گڑا و نکڑا نالا دنیا والا خراب ہے آخرت پہ دے خراب خراب ہے دنیا خراب ہے اور تقریف دنیا بھی پا ذکر دا اقوام سلاسوں میں کر دے باؤ چی تقریف کرو آدر قومنو اللہ والا دنیا کے عذاب ہے نائی بانن پہ علم ترہ کیفا علم ترہ آیا تنی خبر کیفا فارا فکو سکار کے اوستار بے عادن آدیانو سرا ستار با آدیانو سرا سوکلل کم آدیان وی ایرما چی اولاد دا ایرمو با آدیان چی
ارم دی ارم نوم ارم دی دا اصل کی عادیان دوت تیر شیوی دی دوا یو تا عادی اولا وی او بین تا عادی ثانی وی او ارمی عاد او بین عاد نو دا دوی چونکے یو برکسی تیر شیوی دی عادیان دل تا کم عادیان مراد دی ارم اغا ارم عادیان اغا عادی اولا تا مراد دی عادی اولا لنبی عادیان او یا ارم دے دنی کنون دے چه اولا تا ارم دی علم تا رکے ببارا رکو آیتنی خبر سنگتا تا استاد بے عادین عادیان اترا ارم ارم چه ارم ارم عادیان ارم بارا یا دے دنی کنون دے ارم چه اولا تا ارم دے دا ارم اولا عادیان عاد دبلا رون ارم دا ارم دبلا رون اوکو او دا دبلا رون سامو او دا دبلا رون نوح علیہ السلام مقدر جنہ دیتا ارم بھی عاد بینے ارم بینے اوک بینے سام بینے نوح بینے ملک یا لمک دنو علیہ السلام دا پلار دا لمک یا ملک دنوں دے نو ارم اولاد دے آدیان چھ اولاد دے ارم ذات العماد ذات العماد چھ ستنوارو ستنوار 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 نمبر سرے یعنی لوے لوے تکنیو دان علی قری ولا تسن چھ ولا استن اس کو رتن نو پتہ گو ولا دے استن دے پہلا دے پتہ گو دس قدم مضبوط وگدا دم ذات الیمال چلوے لوے ذات الیمال سن وایو یعنی بدن نے پشان دستنو دون لوے غٹ مضبوط وگدا سن یا ذات الیمال ستن والے ہو آبادے کرے ہوئے آبادے کی سنی کر ستن والا یعنی آبادے ڈیرے ہوئے آبادی کی سنا ڈیرے سنی بگڑی ستون دا ستون او دا برجے پہلے دایا ہے اب آگے ہوا ہے نو پدے کے بارے میں تو یہ کی گیزا کرے ہمارا یہ اگا جوسا یا دائی چی دستن پشان ہوا یہ اگا آبادی آدھے بنگلے چستنی پکے ہوئے دماغ امام علی فرحم اللہ با دشت عبادت دیر کا ورا اللہ ورا خلق لے خلق دشت ورا انتہائی دیر زیاد عبادت بے کاؤ تو لشپا تقریبا اکسا دیو جناغ بارا کی راضی چی دا مازبطن بموز بے سار موز کاؤ کن نو غیر مسلمی دین وی تالا سنگ خبر چی ماستان ورطا سو بیودا تا زکتا ستا جب کاری چی تاز دا سے کولی نشے کر شیر قرآن رحم اللہ بلی شیر قرآن رحم اللہ چی دا قرآن سو جو تدکر دا پارا با ماستان مانزانا کینا کم و پا و تس ومیسار مزکو نو چی دا سور لسنی تدے شیخ القرآن کو دا ماستان دو موز باندے سارانے کئی نو امام ونی فضل نکی چی دا صحابے کرا مشاگر دا سکرانا خبر آنا او تو کوئی سلویخ کالا نو دا ویو گو روی سلویخ کالا دا اقل نمائی سلویخ کالا با ولی دا چرتا او دسما کی ضرورت نی پیخ شوی دا بخدا نو اثر بتالو سلویخ اللہ مطلب نا چی مسلسل رشت و قاغذ ضرورت کیو باتا کالا دا ایسی بس امام ونی فید دشمنان دی خوچے دا او بارا کیا سرائش نو دی با سیتی راج کے اوکن اورا دا کافر دا کفر قدر میں غمانی او دا امام ونی فید دشمنان دا امام ونی فید اللہ دشتے عبادت کا دشتے و والا تو لشپا یا سورا چوا نو خواہ کے کورو گاون کے کورو نو خواہ خواہ کوری نو یو کور دبل کور نخکاری کرتا امام ونی فید والاو ارسنگا چوا تو تاریخ وارو ایکی لی کتابو چھے
کور کی مقامات معصوم هغه چرشپې پاتې نو چې نظر به ولګي نو مقامات به ورته امام نفاق کارېدنه دوی جوړې دا ستنه ده دا باده هغه دغه څوک څه کار پورې کې دغه چې لیدلې دی نو خیال یې دا جوړې دا ستنه ده په کومه شپه چې امام حنیفه رحم الله وفات شو نو چې سترګې ماشوم غړېدلي دي نو چغه کړې ده پلار چې دلته به یو ستنه ولاړه وه هغه ستنه نشته نو پلار یې وژړل وایي هغه ستن نن موږ خورو کې دفن کړه هغه د دین ستنه وه خو خورو کې مو دفن کړه هغه ته مو د دین ستنه ویلې کېده عماد وکړه نو ارم آزاد دی له عماد ارم الله تعالی کریمې دا خلک ذات الایمان چې ستنواله وو آبادې د ستنو په شان دا لویلې بنګلو والا یا ایمان ستنواله لویلې بدنونه په بدن بدن دا څولک ستنې څومره غټوالې یقینا اوږدوالې یقینا خو بعضو خلکو کیسې لیکلي دونه اوچت او دومره او بعضو پکې کیسې لیکلي چې اسمان نه ټیټ کړ دی په کوم ورځمن چې دا وره کم کار دی هیڅ کار دی هیڅ کار آسمان نه ولاندې وي چې به کیدو دا نو په کلینم دا د کوسلی کلی دی باندې دا بنی اسرائیل باندې واقعیا چې لیکلي نو لیکلي دي چې پلان کې او دا دونو غوډو چې اتمانه به ټیټ ګر دی دا مورې دوم راو چې هغه په دونې چې به زموږه کې کې نه تاسو دا ټولې سره یې سبا ته دا تفسیر مزری او دا چې چې دې سره یې نو کله کله بدل کې تیر نه تل یا نو راځي په خپل کې نو دا چې واقعیا ټیک دې چې وګدواره پټواره به شک دی او تفسیر قرطبی والا په دې رد کوي چې دونو وګدواره نه چې دا کوم مفسرین یې لیکلې ده نو دا باطل دی ولذا حديث سيدنا خلاف حديث صحيح كراي ان الله خلق ادم طوله 60 ذراعا في الهواء فلم يزل خلق ينقص الى الان وي الله تعالى السلام پیدا کنو شیت گگو شری گزدا ہے دنا چرا جرامات کی رقم دے گوری چھ مو دس کو یز گئے کنا دا پدیش پیت گگو شپیت گگو دا اولن انسان نو نبی علیہ السلام سوئی فلم یزل الخلق ایان کو سویل الان نو دا اغن روز پہ انسانان پا سے شروع شوی کمواری بانی شروع شوی کمواری بانی نو دا آدیان دا آدم علیہ السلام اولادو کنا او آدم علیہ السلام مغتی دینی شید سیدیس پا ایک دو قطو مضبوطو خدا بمنا چه اسمان سر لگی دل او ساری ٹھیک نہیں ہو دا سی کی سی لکھا اسمان سر چاہتا تو سا نہ لگے دے کی پدم کھولا ہے خا لم یخلق مثل لم یخلق مثل آتل بلا اللتی آجیا لم یخلق چنو پیدا کری شیوی مثل آ ددی پا مثل فل بلا دی پخاریو کے ددی ہون تی مضبوط میں اللہ وی بیادی سنی دی پیدا کری یو نرا دویما و سمود اللذین و سمودیان اللذین آتسان جاو سفر چه توگل و کانی و گٹے غرون و کانی و توگلے بلواد پلامن دا غرونو کے واد دا غر پلامن کے دا غر پلامن کے و کانی توگل کانی و توگل سنگے کانی توگل غٹے غٹے گٹے و تیستے و پاگے و بنگلی توڑو رزان لکھونا اسم غریق خلق گٹے اتو کی کرتے دغه نه یو څه غواړي نه دیوالونه جوړ نو باید په دونه خشته جوړ کی چې دا زمونږ د حق د حق د دیوالونه ورته نه لري دونه خیسته کوي د ګډو دیوالونه د غریب خلق او یا دا وا چې په هر کې تنه تل کول او هر کې دنه آبادی جوړ هر کې جوړ هر کې دنه آبادی کول بلوا پلمن د غرونو کې بلوا جا مصطفی چې توګل وکړي ورونه بلوا پلمنی دا غرونو کی یا واد القرا کی مراد واد القرا بیچو کم دے کے وطید لگی تا واد القرا کی دکیلا و سمود اللذین و سمودیان و سمودیان جا بستغر سفرا چی توگل ویکانی و گٹ بلواد و واد القرا کی او درے مڈالا و فرعون و فرعونیان زل اوتا
چه خاوند لغتو یا ذل اوتار چه میخون والو ذل اوتار لغتر گره فرانیان لی لغتر والو خوجونا لغتر گره او دا ذل اوتار میخون والا میخون اوتار جمع دوستر میختوی میخون والا میخون والو سزا کی ویور کولا نو میخ بیٹا کواو آسیه رضی اللہ تعالیٰ عنہ چه فرعون خبر شو چه دین دا موسیٰ علیہ السلام پا دین شوی ردام نوینی وا او پا میدان که نور سوا چولا پینزمی خونه بیٹا کوا پا یو لاز پا بل لاز پا یو خوا پا بل اخوا او اخیری والا پتنی ٹکو چینده شو دا سی ایمان خوا دا سی ایمان من دور کتا منزو کو بس خیر جنت کو مگٹ او از بیا دولی پا انتظار یو پلا تو تاجود اللہ پاسه یو دور کاته یو پلا نو تو رو دنیا من پی خبری چو بیگا اما تو رو پیده تاجود اللہ پاسه ده او بس دیر انتظار دیر بوده بگا و روی دیر آره ایمان دو چی می خونه پی تکوالی کی گی او داغی پا حالت کی ایمان او دا خلی خیلی ننوی نو سنو لیه خبر دا دیر لیه قربانی دا پاسه دا تصور دیر گران ده تصور نٹیر اگرانا خبار اچھے خو دا آسی تذکیر قرآن کی نرائی سے ایمان دا سو مضبوط ایمان او خدر دا چار دیولی جابیر کافر خدر دا خطر پور دا اللہ خیفن کیا سرے وی زد چارلان دیو ما تخت نزک می دین نشو قلو لے نا اللہ اچھے سے وی اچھی تو بور کر دا فرعون من دے جابیر دلان دے ما تخت و قلو پا دے حالت کیم ایمان او کلک ایمان لیکی ما نسمودیانو گورا سرد عباقو آدیانو گورا سرد مضبوط قوت و جسم فیرانیانو گورا سرد لحکر و زور و چکلا بغاوت تعلی کردن اللہ تبرکلی سرد قوتونو سرد لحکر و سرد اغا دولتونو سرد عبابو عبابی کلو سمودیان دقل دمانی عجیبه تکنالوجی ورکراو ده سمودیان و عباده چه او سره تصویر کی بود نو تا حیرانش چه ده خلق ده عبادی ده غاکی سنگه کرده نن تکنالوجی کم ده تورا تیرا انجینیران دی تکنالوجی ده خو ده پاکستان حکومت چه ایتمی طاقت نانتا وی ایتمی طاقت ده نو ده واق تنه لی جوڑاو نسو کانه که جوڑ او سم را ده سو نا ده مانو خوی سر ده چه کلومیٹر ده که دو کلومیٹر ده یو کلومیٹر ده تقریبا دو کلومیٹر نا دو کلومیٹر باید تون حکومت اختاو سرا ده بل ملک ده تاون جاپانیان ای پا تاون نا آقا تنه لی ہوئی ده او سم را تنه لی کور نه اینا پا که دو گایدی جی رجی بس ده خلی سرد ایلون تکنالوجی و ترکیو انجینئران او دا چکرال پا دا اختری جی بوری که کنر پتیلا نلی سو کارا غالبا دریک سرور کارا مخی دسلم چکرال تسلو نکار پی شورو او لو سا پوری خدای خور چین این مخی سونا شورو کر تر سا پوری پورا نکر او اوی اغا بازی سرور بوری سرد ایران شی چی دا سنگا تکنالوجی و وسا چی پا غاقا کی دن نداتی غا کنلی کور دے پا کور کدن نا کمرین سرے بتا حیران جی او اگر دروازہ او کلکے دا چیلی چی پا دروازہ پا غر کی گل کری لیچ گلونے پی جول کری دی شکلونے پی جول کری دی سرے بتا حیران جی کہ اگر تصویرون سرے ہوئے او گورا سرہ دا تکنالوجی او سرہ دا آبادے دا انجینئرے او چی دی ایمان نو تباش حلال دا اللہ بغاوت دا پیغمبر بغاوت فرعون سرہ دا رکھتا مرض سو مرض الذین دا خلقو تغو فی البلاد سرکشی کروا فی البلاد فقفل ملک و خاریوں کے سرکشی کرو نفاق سے روزیات کرو کی الفساد فد خاریوں کے افساد فساد سو دا اللہ بغاوت دا اللہ بغاوت پا عقیدہ کم کرو شرک کرو نو دا اللہ بغاوت پا عمل کم کرو دا پیغمبر خلاف کرو نو دا اللہ بغاوت پا قانون کیم کرو دا کفر قانون پہ نافذ ہو اور نافذ کرو
فرعون چې نه وایي انا ربكم الاعلى ما ویلو سوره نازعه ربكم الاعلى سمانا زلوی حاکم آلین قانون دانین قانون بزما چلیگی موسیٰ علیہ السلام مذکر من را حجد ویو بل قانون پا دے ملکی چلو انا ربکم الاعلا دا دعویوی دا حاکیمیت اعلا دے پسا بخار تروپی الفسا فساد چے زیاد کر دے مرض فصب آلین فصب آلین رو رو علین پا دیبان ربو کستا رب سو پا چابک دا عذاب اللہ پہ خپل دا عذاب چابک رو گردو یو چابک ہوا عذاب کم خیال سوئی سوتا دا یو گزار یو چابک یو کورا دا عذاب دیر عذاب نورا رہے بس یو کورا یو سپیڑا یو ریکا بس دیر سنو خدا اللہ یو سپیڑا یو کورے سچڑو پیرانیان انکول پکل آوازن سمودیان آجان انوارد اللہ عذاب کرتے عذاب دے اللہ دے موسر ان رب کا دے شکستا لبیر من صاد اسم لبیر من صاد پسوکے کے لئے سوکے کے لئے نگہ بانے کے لئے مورچہ کے لئے اسم مورچہ کے لئے ابن عباس رضی اللہ عنہ ہوئی پا مورچہ کے لئے نو یسم ہوا یا ہر تغوری اور سینی مطلب ستا اسکم پہ انتظار ناستے گوری فساد ہم کو بغاوت ہم دیر سے ندا اسے کوڑا پر اکنا دے عذاب بول دے فاما الانسان عزب اذا مبتلا ہو ربو کا اکرم ہو انا مہو کا یقول رب اکرم تجرید من دنیا او سبب دمارا دا سوگیان و فساد ولی دا کرے دمارا سبب سرے سبب سرے دا دنیا مینا دنیا سرے سے پوچھے ویرا دنیا سرے محبت سے دنیا کی وار بار کرے نو د دې وجه نه فوسا او تغیان کې اتشه فاما الانسان بس انسان چې اذا مبتلا او کله چې امتحان کی په دبانې رب د زوا فاکرمو نو عزت ور کې د دنیا کې ونا عمو او ډېر نعمتونو کی په در نو په یو کړو دیو وی رب دې زما اکرمن دې زتمن کرم را باندې ډېر فضل بلم ډېر فضل را باندې الله مطلب سے دا دنیا غنیمتنو دا دنیا غشتو کا فضل وی اور دیتا دا اللہ رحمتو میں حبانی وی دیتا اللہ دیتا دا اللہ نیز دیکت وی دیو جو اللہ رحمت دولت دنیا دے راکن جو اللہ تنیز دے اور خلق ہم سوئے یہ رب کا پلان کی اللہ دے فضل کرے چی دنیا دے دے شیف فضل کی اللہ دے مالو دولت اللہ پہ فضل دے کرے او گورا دا اللہ پیاس کی وی راگلے دنیا دا اللہ پیاس کی اللہ کہتا مو آئی اللہ پیاس کی راگلے دا اللہ پیاس کی تو ہر بندہ ہے اللہ نے سوکو لے تیل بھی کر اللہ وانی رہنا رہے دا دی پزے کدی چرتا یو بزرگ یو عالم یو دیندار یاد کرے شد اللہ پیاس کی دنو دا خبر بخوا نیل دنیا دا اگر دنیا دا اکرام ہو دا عزت او دا اللہ دنیا دے کر جریے گئے او بیا دنیا ہم سن گئی حلالم نا حراما پا سود باندے پا رشفت باندے پا دوکا داتا باندے راون نکرا او بنگلے جوڑا کو او حاضا من فضل ربی فضل بیل کی گئے ندا اللہ فضل اگر سود و رشفت و حراما توجہ پا یا کل ربی اکرما وی بے زمار اکرمن دی زتمن کرم دیتے ہی زتوئی واما ایزام اتلاو او کل چه امتحان کی پدا بانده کر امتحان کی دادا مار دیروالی امتحان لے نو نا پویا اما قلب وقوف پدی کوئی نشی نو بیا نظر نلگی بے قدم قدم کبانے نلگی بیا خبرم بدلیش کما سن سڑی دا چی کما سن سڑی دا چی مال لاس کراشی کرا دادا خبر بدلیش دادا قدم قدم کنلگی دادا تاک بدلیش دادا انداز بدلیش تو بنا نہیں چیدے دے دی دنیا ہو دے خاندان ہو دے قام ہو دے علاقے و محلے ہو دے کلی وطن ہو بدلش خدا میں امتحانی اللہ گوری چیدے سکر دے دو عرص بدلی گئے ہو کنا دے دا اللہ نعمت و احسان و منی و شکر پیو بڑھ دارا دے دا اللہ پا دین لگئی کنا حلال و حرام پا کی پیجے نہیں کنا اور پھر امتحان اللہ پا بلے طریقہ کی وَإِذَا مَقْتَرَاوَ واما اذا مبتلاه واما او هر انسان
اذا مبتلاه چه امتحان کی پده بانده رو فقره علیه تنگ کی پده بانده رسکو دگره دا تنگی پیراولی غربت پیراولی کمی پیراولی دا مار نو فیقول پس دیوی ربی آهانن زمار دگر سپکرم دا دنیا کمی تسپکوائی وی اللہ وی کلا هرگز دا سندا دا سندا چه دنیا دا مال و دولت دا سبب دا فضل دے او دا غربت سبب دا ذلت دے دا سندا اللہ تا نزدیکت پا مال کے دے و پا غربت کے دا اللہ یاد جوڑی نشتا دا اللہ دا یاد نرو ایر شوے ننا دا ننا دا کلا هرگز دا سندا هرگز دا سندا دا دنیا و مال دا سبب دا فضل دے دا غربت سبب دا ذلت نرے کلا بل لا تکرمون الیتیم اصل بل شعر مطلب زجر ورکر بحب دنیا او چرا سبب دکارات و احانت گردی تی نو پده زجر چنه دا دنیا سر کی دکارات و احانت سبب نه اس اوصاف قبیحه بیانه بحب دنیا چیز دنیا دا محبت دا وجینا پتی دا پلیسی بدون را ہے او دا اسباب دا مرد اسباب دا مرد اصل کتاب دا مرد سبب ہے کالا آجی ذات ہے بل دا تکریمون الیتیم بل کتاب کو عزت عزت نکوئے دا یتیم دا یتیم عزت نکوئے یتیم عزت سرے اکرام سرے فسر و علا سبستر اغسر تعاون کوئے یتیم عزت نکے عزت سکے پلا سبستر و تعاون سکے چولتا جفری ولا تخافون علا تعانی مسکین او تیزین ورکوئے پاپراد مسکین مسکین تقل نورکے بلتا نوے چوارکا او بلوتا فنون التراثا او خیطا کو التراثا میرا التراثا مال دمرو اصل اللهم پخوڑو دیر سرا دمرو مالونم پرے یتیم سر زیادے شوے پسر والا سنیگ دے ذکر دری دے شوے دا مسکین لا دخورا ترجیب نور کوے چلکہ مسکین لوا کا پخلا مرکے درین دمرو مالونم پرے اصل اللهم پخوڑو دیر زیادہ سرا تراث میراث سے ویلی کی گی میراث میراث ستا ہوئی دمڑی نہ پاتشی ماں تا ہوئی شیخ قرآن رحم اللہ مانا کورا حاصل مانا وطا کلونا تورا تھا او سرے کو مال دمڑو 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 مال سرے دمڑو مال دمڑو مال سرے دمڑو شوئے دے بچی اپاتی دے یتیم حق دے پکے او دے کلے دے پرلتے غزولے دے جی دمڑی خیرات دے یتیم مال سرے دیکھ لے اول ما خام لے دمڑی مار پرشو میں ما خام لے اپری کر دارے دیکھ رہے مانا دے سنوی اختیشو بھی پارا دو تا پرلا تا قدو لے دا دمڑی مار لے گنا دے آنا دا تختیال وار لڑا میں وار دا والے دا جی جی پکا کی کارا تختی بار لے نو دا چھ قبر تا لڑا مانا مارا لڑ شو مبز دے پزے دل چھو ٹک ورکی سن نوی دے الوار کی چھرے گا لشا لڑ دا اللہ ہمارا رمانا دا پاکستان پولیس دے گا نا کہ پر رشوت و پاک ڈاکو مالو دو کر کی نوز باللہ نو دیا پر بل کا ہو گئے کہ دا اللہ دا مڑی مارا رمانا بچ گئی نو عجیب دا رہا پرے اثر پرے پرے مولا بلتی مولا اخون پرے اغا او بچ کی بھی مڑے ولی تا را خیلتا دا خانا چی پاگی وانی بر رئی چی او کنا یا بل کا بولی نکاوی دا لوا بیار آوالی بی مری مانی او تا بولی نغس کا رکی کنا چی تو بیشی دی الوالا دا مر اغکی انتا عمر کن تی دیو تا الوالا جا دی پاکی دا ولی تا تختی الوال لرمی الوال او دی کتی سوالی پوری ہے سوالی کا آجابی و تا کنون سراس اصل اللمہ او پریتا کو مال دمو اصل اللمہ پکوڑو ڈیرو ڈیر ڈیر دمڑی مار پرائے دمڑی مار سنگا پری دا پری کنا کردان واپ شکل
نو کله د شومیو ماقام په شکل نو کله د درې میو سلوخته په شکل مړی مار کړی څوک کړل بل څوک راځي دا نو دا مولیان یو کړی امیان یو کړی اجیان یو کړی نو بدنه پر لکه ته غزوی کړی شیر قران یې مولا وایي دې زمو مرګره چرتا سره ولادت په ترجمه کوي نو دا یې نه وتا کونه تراتا او پرتا چې میرا اکل لما په خپل ډېر نه ورته وی چې استاد دا تاسو پر میرا دا میرا سي میرا څه ته وایي چې الله وی تاسو میرا پر میرا پر وایي میرا په ګران ته میرا وایي میرا پر وایي چې میرا نه پیژنې وایي چې څه ته وایي دا چې مړ وشي پاتې شي ها مطلب د مړ د خپل خپل کوي چې دا غلا کړه نو ته تاسو دی امر نه لرئ سم چې وتا کونه تراتا خپل لمما پرې تاسو مال دمو ډېر ډېر پنځبيره جوړ نو هتا څه دی کنه پنځبيره ساده په څو کې وایي چې خلک کوي چې غره تاسو میراث میراث پرې نو مړ مړ پرې دا چې وایي چې نا مانو چې بیا پکې دی راځي ځکه په عربی کې وایي چې لابد پردہ راځي او تا کونه تراتا او پرې تاسو د مړو مالونه اصل لمما د خپل لمما دیتا لمما لم څه ته ویل کی وی الجمع بین الحلال والحرام حلال حرام منو ګوره پارته ورکه ارته ورکه نه دا څوک دی د مسلمانانو د مړو مال باندې استه د یتیم مال باندې استه پوری اره خیرات ته وتا کړی ابن مبارک کوئی درہ کی مولیان مبارک ابن مبارک رحمہ اللہ اوئی ویو یا مولاک ہے ویو مولاک مولاک دارا چون اتا وئی ویو قد یجعل المرء حانوتا لمدینیه وی آخرے دقل دنیا گھٹر و رپار دکان جوڑے اتے دکان جوڑے وقد جعلتا حانوتا بین اتاتیه وی تا خپل دکان د جمعه د څونو مان کې جوړ کړي د جمعه د څونو مان کې لري جوړ کړي او بیا وی وقت جان تدینتا شاهین تصابوها او وی تا د دې تین با جوړ کړي پدېکار کې وا ولن یطلع اصحاب شواهی خو یا ساتا کی دا کی بازو والے چار نکانی ابھی کی با ویڈیو وطن کمانی ابھی با کار کے دا دم خبریں دا بولا پکوانا پکوانی دو درگان وی لو کو گے کو نی کو ری دی سب کے خبر سب کے وی نو دا او تا پورن تو اصل لمما او پے تا کو ما دمو اصل لمما تو کولے دے رو دے سرا دے پا سبھی تین گو رہے روان روان گو رہے حنا روان من گو رہے کو پرے او دا ان دمو مار کرے گا میرا پختانی پوری سنگے پوری میرا پاتی شی دمڑیا نو پشری پری پد سور تے نشا تقسیمو ہوے نو پختانا دمو اور پور نور مان نے میرا پوری نہیں ہوے اس اور کے دپلا کمال نہ ہوے مولیا نہیں نہ ہوے تبلیغیاں نہیں نہ ہوے یا جیاں نہیں نہ ہوے اس کو کہ نہ ہوے پرتے بس نو اکثر مان کی تقسیم چرتا پسلو کے بھائیو کا سورہ خبر کا پیرا ہے وتاكلون التراث اصل لما او پرتا کو دمر مال اصل لما تو پڑو گے پاک ہو گئی حلال حرام کا جنب ہو سورۃ الفجر کی تذکیر من الدنیا اولی تذکیر وقت پر اوقات مقدسہ فیلو کہ پدی کی بیداریوں کے سستی مطور دگٹے اوقات تینوں بٹا پر جو کہے دا اوقات دا انسان بغفلت او پا بیلات جوائی قیمتی او پاسو اتا پتی گٹاو نکڑا بیائی دا یوزری قومون تذکیرو پڑا او قومون پا خوانی جائیم غفلت کی افراسو اللہ حلاق کا عذاب پیراو بیائی مرد دا انسان سبب دا مرد او علاج دارے کہ انسان تا سمارت لگی دلے دے داری سبق چلے او علاج چلے سبق دا مرد کولے ہو
الذين دعوا في البلاد قال کرو فيها الفساد طغيان فساد دا اللہ دا شریعت بغاوت بیولے مازوت لگی دل سبب سرے سبب دا دنیا مینا محبت فامر انسان اذا مبتلا ربه فاکرمه ونعمه فیقول ربی اکرمه واما اذا مبتلا فقدر علیه رزقه فیقول ربی اهانه دنیا دا عزت سے گنی اور جی دنیا نی دنیاوی مال دولت وغیرنی ندا احانت و ذلت سبب گڑی خدا سے ندا کلا دا فیچر ندا دا دنیا سبب دا فضیلت اور غربت سبب دا ذلت نرے بلکہ تا اصل دا فضیلت شہر دا فضل شہر آدھار لا تکرمون الیتیم ولا تقاربون على طعام المسکین اور دا یتیم طرف گڑا دا مسکین طرف گڑا دا سن دا فضیلت شہر اور پاکو دا سن دا فریدی یتیم سرا ایگڑا نہ کوئے مسکین سرا نہ کوئے بلکہ وہ تاکلون سورا اپنے لما دمڑ مارونا پرائے پردے خاک پرائے دمڑی مار پرائے پردے را لگے گئے دا اسباب کی دمارت اوقات دا دلت مندے سرا سرا تفریح کی اکری ورکی دا سرا دا آساب تکی رکی او دا علاج دے دمارت علاج کا مرض کرے دا مرض کا سنگ سکی دا دنیا دا خود محبت سنگ دا جڑ ملتی دا آخرت و مرگ یا دور وار آخرت یا دی مرگ یا دی دا دنیا نا بمینا کٹکی دی اور اللہ تو دین تو توجہ پیدا کی ناکری دا خود و تاکلون سورا فاکلن فاکل اللمہ اور فریتا خود دمر مال اکل لما پکڑو ڈیر کا دمڑ مار ڈیر پڑے حلال حرام نہ ہو رہے ہرد اکل نہ ہو رہے پڑے وہ تو سی بونا مارا اور محبت کرے دمار سرا تو بن جما محبت ڈیر دیا دمار سر مینا محبت ڈیر دے خوب بن جما دیر ایوی مار پھر عتیب شیربیری ہوئی تیرا جنونی بار مار پھر تا کو محبت کرے نماز کر محبت جم مان دے سر دا ارسا محبت ہم دے پھر سم دے دیا دا اصل سبب دے دمار دنیا سر میرا کرنا علاج سر آخرت و مر گیا تو آخرت و مر گیا تو سر دنیا دا مال میا کمی کی ختمی آخرت سر سڑے متوجہ کی حدیث کی مرادی نبی علیہ السلام فرمائی اکثرو حاضر اللذات یعنی الموت تا کو اقشہ دیر یاد رہے آمد چاہا دا دنیا مزید خوندون دا سڑی نہیں رہی یعنی مرد مرد دیر یاد دلتا مقصد آخرت تکی رکھے کالا یقینا اذا دکت الارض کلچے ما تکڑی شزم کا دستن دکا فما کول پورا تھا دادوں کا پورا پورا ماں تکڑے ذرا ذرا کی ٹکڑی ٹکڑی ادا تو قتل آر کل چو جڑا پوری شزم کا دکن دکا بجڑا پور پورا تھا دکن دکا بھی لکھی گیا تھا کہ ٹوٹے کول ہوتا دا ادا تو قتل آر کل چو ہموار کری شزم کا دکن دکا فما کول پورا تھا ہموار شی اور ٹوٹی ٹوٹی شزم کا ختمش وجا ربو اور رب کی رفتار اور ملک اور فرشتے صفن صفا صفا صف رب برائی شد سنگے شد اللہ شان سر منائی کی بھی رکھیا مطور فرشتے برائی شد برا اسمان برا کشی سکون کی بودری گی دا قیامت رکھ گئی حساب کی گی دا اللہ رات ملے وجی ایوم ایزن اور رب وستیشی پر اور رب باندے بی جہنم جہنم رب وستی سیو میں دن پدوار بی جہنم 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 بمراوستیش کارو کی جہنم رب وستیش حدیث مسلم کی راجی سنگ براوستی کی وی یو اتا کے جہنم یوم ایزن لہا سبون عرفت ما
مع كل زمان سبعون الف ملک یجرون. ابن مسعود رضی اللہ عنہ روایت کی جو نبی علیہ السلام قیامت فورت کا جہنم راہ پیش جدی تب اویا ذرا واقعی چونی اویا ذرا واقعی واقعی بھی جانے کا کوئی بھی ہوتا ہے واقعی اویا ذرا واقعی بھی ہوتا ہے چونی اور خیلی واقعی سرما اویا ذرا پریشتی ہو رہا ہے ہر یہ ویس جہنم برابر وہ جی ایوم ہے دن اور آگا ہو سیشی جہنم پدہ وقت باندی راہ ہو سیشی بھی جہنم جہنم یوم ہے دن پدہ وقت یا تذکر قبل انسان نسیت با قبل انسان نسیت با قبل انسان پدہ وقت بدر بھی مسلمان ہوتا میرا ہے نسیت با قبل سمانا غار بیگری بس اللہ منم دنیا تک واپس ہو لے گی وہ بیا موقع ہوتے رہا رکھا بیا شرط کی یوم ہے دن پدہ وقت یا تذکر انسان نسیت باقی انسان دقل عمل وان مالا خود ذکرہ وان مالا ہو اور سرم بید دفع ذکرہ فائدہ دنسیت وصلو یا وان مالا خود ذکرہ لکم زین بید دفع دنسیت قبلو لو حالتا دنسیت قبلو لو فائدہ نشتا حالتا دنسیت قبلو لو مسلمان عطا بیدائی کسا فائدہ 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 کی دنیا کی تتا بیدائی کے حالتا توبہ اسفل حالتا آرے خودتا فائدہ نشتا یقول ہوئی بل انسان یا لیتنی حی ارمان لے مارا سوچ سے مارا قدم کلے حیاتی چمک کے ملے گرے دے جون دا پارا کامل دے جون دا پارا میں سامل را لے گرے جسے بے دنیا دا جون اور مستقبل غم پورتا ہو دارے دا پارے سیاری کورا دا سبا ہمیں پر کہ سبا با سکرم بچی با میں سکے دا مستقبل غم وقی کرو او دا جہدہ آخرت دا جون پہ کرو سکرم دل مستقبل فکر و کرنو نو ارمان لکی یارے تنی آئے ارمان نے خدم کلے حیاتی چمت کے ملے گلے عمل لے حیاتی لدے جون لپارا دے جون لپارا میں سلے گلے عمل میں کڑے نو نن با دا چکا تکلیف و پارگا باندے نو دا ارمان اور سوک بکے لے حیاتی حیاتی چاہتے ہوئے مکے دبرزخ کنم تیر شیر تذکرہ کرے وقت ایتے حیات میں لگو ایتے حیات میں لگو حیات کی چاہتے ہو دا آخرت دے جن دا معلوم علارہ چاہ حیات دین و حیات دا آخرت پر جن دے اغمان کی چی برزخ کی کم دین وقت نگا چی حیات کی دنیاوی جیسے جی ان سری نرے اچی حیات دے اصل کی حقیقت کیا دا آخرت پر جن فیوم اے دن بس قدر ورد لا یعذب آتا ہوا حد لا یعذب ہو عذاب با ورن کی عذاب و پشان دا عذاب دا اللہ حرمی سو دا اللہ دا عذاب پشان دا سو عذاب ورنی کی اللہ کی سنگا عذاب برگی دا اسی عذاب بسو کوئی یعنی دا مصف تکوئی کا نا اپلان کی وعد اپلت ویر دا آمون تے وعد سبنشی کوئی اللہ دا مامون تے عذاب سبنشی ورکو لیزا دا سی عذاب ورکو فیم ایلن پدورت لا یعاقی بازا ورن عذاب ورنی کی پشان دا عذاب دا یا عذاب نشی ورکولے پشاند عذاب ورکولو دا اللہ آمنے سو ویا یوتے ہو اور نبا ترل کولے کی وصافہو پشاند ترل دا اللہ آمنے سو اللہ کی سکو تری اللہ سے ترلن سکنے کی کوئے اللہ ترلن بلچان مدہ اللہ وحلن بلچان اور وزاق دا پرغوے خلق تذکرہ و تغاتر پر یا یا فہم نفس المطمئن نظر بشارت تے اور خلقوں کی غفلت انہیں دیکھڑے بدل اوقات کے اور بہترین اوقات کے گٹ کرے گا نہ گٹے چکڑے گا تو تذکرہ اور دا خل کو بشارت اور خوشخبری یا ایت وہم نفس المطمئن اے نفس المطمئن جو مطمئن میں دنیا کی دنیا کی تو مطمئن میں پا ایمان اور عمل باندے پا دین بارے مطمئن میں نفس مطمئن میں نا دا یا وقت ویلی کی گی دا نفس پا وقت کے کرے چھے زنکدے اور سو دینا آٹھیں بہت دا فرشتو درم نبی کی یا ایتو یا ایتو نفس المطمئن نا او یا دا بات بات الموت پا وقت چھے دا قبر نفاشی دوبارہ اگر ٹیم بہت ویلی کی دا خطاب بھی یا ایتو نفس المطمئن نا نفس مطمئن
امن والا د شرک نه پاک ذاکر او رضا فی القضاء چې دا الله په قضا دا الله په فیصله راځي دا الله یا دا د شرک نه پاک دا نفس مطمئنه ده دا نفس مطمئنه سورې راو کې تیر شو ورته ځای کې علامه ذکر الله تطمئن القلوب خبر دا الله په ذکر باندې نور ته اطمینان ورتي نو دا ذکر د الله قرآن نفس مطمئنه ده چې دنیا کې د الله کتاب سره زړه لګېدلی الله ذکر سره زړه لګېدلی قرآن سره لګېدلی دا نفس مطمئنه ده ایمان کامل د شرک نه پاک او یا غایب القرآن راوی نفس مطمئنه کم تو لیکي وی بي تعقيد الاخلاق الفاضله والعقائد الصحيحه چه بهترین اخلاق پلکړي او صحیح عقیده پلکړي دې تنه سم مطمئنه عقیده څنګه او اخلاق کردار څنګه دا سم مطمئنه نو دته به وی لیکي قیامت کې هر دې یو پیشا الى ربی کے اقبل رب ترے راضیتا مرضیا خوشارا خوشارا کرے شوے راضیتا خوشارا مرضیتا خوشارا کرے شوے یا مرضیا چھے مرضیتا راضیتا خوشارا ہے اور مرضیتا خوشارا ہے تانا اللہم تم خوشارا والا تانا خوشارا دب ہوتے بھی لیکی نفض قلی بدا کنشا یہ عبادی زمان پر بندگانوں کے زلاب سے زمان بندگانوں سارا کہ دا کتاب ہوتا دا زنکتن کو وقتی نفض قلی بی عبادی نمرا عالم برزخ کے عالم ارواح کے دا عالم برزخ کے مستقر دا ارواح کے وردوئی چی علین کے کم نور زمان بندگان ارواح کی مکم اندراج او کو قیامت کی نجنت ہوتا یاد ہے فَذْكُرِي فِي عِبَادِي فَسْنَنَا وَجَزَمَا بَنْدِگَانُ سَرَا اَوَسْكُرِي جَنَّتِ اِنُنَا وَجَزَمَا جَنَّتَا جَنَتْ تَلَاشَا نو داوی دے بشارت ورکتا نو سورت کے تزہید من الدنیا تزہید من الدنیا اور ساقی آتے اور انسا اوشار قابل تذکیر ورکتا